ملګرو نن سبا نوې پروپاګاندا او نوې بلیک میلینګ شروع ده. ما چې غوښتل هم تاسو خبر کړم بلیک میلینګ څه دی. دوی وایي چې چونکې عمران خان د اسټبلیشمنت خلاف دی، نو ځکه عمران خان خلاف چې څوک خبرې کوي هغه د اسټبلیشمنت ملګری وي. دا بلیک میلینګ دی، لکه که وصولي وي که څنګه وي دا خبرې پکې غیر ضروري شي، خو بس چې عمران خان خلاف څوک خبرې کوي دا د اسټبلیشمنت ملګرتیا کوي. بیا د دې دپاره څه بنیادونه جوړ کړي د باجوا او د فیس په منځ کې جنګ. بیا چې څوک عمران خان خلاف دي هغه د باجوا په ګروپ کې دي، چې څوک د عمران خان په حق کې دي یا د فیس په ګروپ کې دي وغیره وغیره کیسه جوړه شوې ده. دا بلیک میلینګ دی. بل څه دی، بل یو بل شانته بلیک میلینګ دی، یو بل شانته پروپیګنډا ده. هغه کې دا ده چې ولی خان ویلي دي چې اسټبلیشمنت خلاف چې د پنجاب نه آواز راوچت شي دا به اسټبلیشمنت واقعي بیا ستونزه اسټبلیشمنت ته جوړیږي او اسټبلیشمنت به کمزوری کیږي. ها په دې کې خو زه اکثر خلکو ته وایم چې پوره خبره چې ولی خان کړې وه هغه بیا نور ما تبصې کړې وه. هغه دا وه چې هغه ویلي وو چې لکه د پنجاب نه چې کله غږ راپورته شي اسټبلیشمنت خلاف، خو ویلي وو چې زړه ته ملوېږي نه چې داسې به شي. ها عمران خان په مرسته مونږ اسټبلیشمنت کمزوری کولی شو، دا بله پروپیګنډا یو بل شکل دی. ځکه چې عمران خان یو غټ قوت دی، غټه پارټۍ ده، غټ خلک یې راواستل، نو چونکې اسټبلیشمنت خلاف دی اول خو یې دا در باندې منلی ده چې اسټبلیشمنت خلاف دی. بیا دا نورې کیسې په ډیټیل کې تاسو پې هغه کوي پرې دوکه کوي چې عمران خان اسټبلیشمنت خلاف دی، عمران خان په مرسته باندې مونږ اسټبلیشمنت کمزوری کول. بل څه شی دی، د دښمن دښمن دوست وي، ملګری وي. نو په دې چکر کې د اسټبلیشمنت دښمن زموږ دښمن اسټبلیشمنت دی، نو د اسټبلیشمنت په دې وخت کې نن ورځ نن سبا نوې ورځ کوي په عمران خان دی، نو عمران خان زموږ دوست شه. څه کمال کیسې جوړې کړې دي. بیا دا دی چې عمران خان که چرته دغه لږ مونږ نور انکریج کړو، نور یې سپورټ کړو، نو دا به واقعي اسټبلیشمنت هغه ځای ته راولي چې جنونلی مونږ د دې خلاف لګیا یو. مثلا د سیاست نه لرې، د فارن پالیسي جوړولو نه لرې، داخلي پالیسي جوړولو نه لرې، بیا د الیکشن او د پارټۍ مینجمنټ او د دې انجینیرینګ نه لرې، او بیا زمونږ چې کوم د خلکو سره تعلقات دي په دې سیمه کې په دې نړۍ کې د دین تعلقات نه لرې فوج، او بیا چې کوم کاروبارونه دي او بیا دلته مدنیات را ایستل کېږي د دین نه لرې ا چې کوم غواړو، نو د خلکو وایي دوی ته قصور نشته. خو دا پروپاګنډا ډېره زیاته په زور سره چلیږي چې که چرته مونږ د عمران خان مرسته وکړو، عمران خان ملګری شو، نو بیا به مونږ اسټبلیشمنت راوغورځو، د دې ارش نه بیا لرې کړو. حالانکه تاسو ته مې په دې ټولو ویډیوز کې زه خو نن سبا مکمل لګېدلې په دا یوه خبره پسې چې خلکو ته پښتنو ته دا وایم چې د خدای دپاره دې ډرامې نه راوځئ، د بلیک میلینګ نه راوځئ. په دې بلیک میلینګ چې دوکه نه شئ، بلیک میلینګ مې تاسو ته وویل چې دا تر ټولو نه لوی بلیک میلینګ دی، چې چونکې عمران خان د اسټبلیشمنت ملګری کا خلاف دی، نو که چرته څوک د عمران خان خلاف شول دې مطلب دی دا د اسټبلیشمنت ملګری دی. نو دا تر ټولو لوی نن سبا بلیک میلینګ روان دی.